ماله اوس اجازت راکئ چې زه تاسو ته دا ټول معلومات دوباره ووایم چې کوم زمونږ سره دي، یعنی تاسو چې ماله کم معلومات راکړل نو زه تاسو ته دا دوباره ووایم چې صحیح دي او که نه. Let me repeat the information I have. دا یو ریزرویشن دی د 24 اګست د جمعې په ورځ باندې د 3 کسانو دپاره ماښام په 7 بجې باندې. This is a reservation for Friday 24th of August for 3 people at 7 p.m. Is that correct? آیا دا هر څه صحیح دي؟ Is that correct? بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. مونږه ډایلاګز شروع کړی دي، مونږه شپږ ډایلاګز آلریډي کړی دي او نن زمونږه ډایلاګ نمبر 7 دی. که چا تر اوسه پورې د اولني شپږ ډایلاګز نه کتلی نو اول مهرباني وکړئ هغه وګورئ، بیا دا ډایلاګز وګورئ، ځکه چې دا مونږ په یو ترتیب کې روان یو. انشاءالله د دې سره به تاسو ډیر زیات انګلیش زده کیږي. صحیح ده؟ د ډایلاګ شروع کېدو نه مخکې زه یو ډیر زیات ضروري خبره تاسو ته کول غواړم. که تاسو خیال کړي نو ما په دې پیج باندې یو 2 ورځې مخکې څه تصویرونه هم شیر کړي اوس تاسو سره، ځکه چې ډیر ملګري اکثر مونږ ته په میسیج کې او په کمنټس کې هم دا وایي چې ستاسو هر یو ویډیو مونږ ته نه ملاویږي. نو ما بیا په دې باندې سوچ وکړو، تحقیق مې وکړو، نو ما ته بیا د دې خبرې پته ولګېدل چې یار ډېر کسان دا خبره صحیح کوي. اصل مسله دا ده چې فیسبوک هر یو ویډیو هر یو کس ته نه لیږي. اوس زمونږ په لاس کې خو نه دي، دا خو د فیسبوک په لاس کې دي. اوس په دې پیج باندې تقریبا اوس په دې ټیم کې 1.5 لاک کسان دي، 1,56,000 دي کسونه کسان زمونږ پیج فالو کوي، ماشاءالله الحمدلله. خو فیسبوک دا زمونږ هر یو ویډیو هر یو کس ته نه لیږي، هغه تقریبا 20% کسانو ته لیږي، یعنی په 100 کې 60 کسانو ته زمونږ ویډیو فیسبوک د خپله طرفه لیږي. حالانکه موږ خو دا ویډیو پوسټ کړي. اوس د دې مسلې حل دا دی چې کله تاسو زمونږ چینل، تاسو په کوم ځای کې زمونږ چینل لایک کړي، که تاسو زمونږ چینل خپل فیوریټس کې سیو کو، تاسو ته په تصویر کې تاسو وګورئ، په دې ټیم کې به تاسو ته ښکاري فیوریټس، ایډ ومنم ټو فیوریټس. که تاسو په دې باندې کلیک کو، په دې آپشن باندې، نو بیا به تاسو ته هر یو ویډیو خامخا راځي چې هر چا په دې باندې کلیک کړي نو هغه ته به هر یو ویډیو ملاویږي. ګوره اکثر خلکو ډیر شی پیجز لایک کړي، نو تاسو که هغه لیست ته لاړ شئ، دا ګوره تاسو ته ښکاري په دې سکرین باندې، که تاسو د لایک پیجز ته لاړ شئ او په هغې کې بیا زمونږ د چینل را پیدا کوي، نو اکثر په موبایل باندې څوک ګوري، څوک یې په آیفون باندې ګوري، څوک یې په انډرایډ باندې ګوري، څوک یې په کمپیوټر باندې ګوري. نو تاسو کوشش وکړئ چې تاسو پکې دا آپشن را پیدا کړئ. دا 3 ډاټس په ځینو ځایونو کې ورکړي، ګوره تاسو په تصویر کې په دې ټیم باندې ښکاري، دا 3 ډاټس یې ورکړي زموږ چینل ته مخې ته. که تاسو په دې 3 ډاټس باندې کلیک کړئ نو تاسو ته به هلته ښکاره شي چې ایډ ومنم ټو فیوریټس، یا تاسو دا را پیدا کړئ فالو سیټینګز، په یو ځای کې به لیکلي فالو سیټینګز. که تاسو په هغې باندې کلیک کړئ نو بیا په هغې کې به تاسو ته بیا دلته ګورئ په دغه شانتي به تاسو ته بیا دا آپشن درکړي چې ایډ ومنم ټو فیوریټس. کله چې هم تاسو فیوریټس سلیکټ کو، ځکه چې بای ډیفالټ یعنی دا که تاسو نه یې ټیک کړي نو دې ته بیا راځي ډیفالټ سیټینګ راځي. صحیح ده؟ نو بای ډیفالټ بیا تاسو بیا فیسبوک خپله خوښه ده چې چاته ویډیو لیږي او چاته نه لیږي، خو تاسو ټول دا فیوریټس لازما کلیک کړئ نو تاسو ته بیا هر یو ویډیو څنګه چې موږ شیر کړو نو په هغه ټایم باندې به تاسو ته میلاویږي. صحیح ده؟ ښه، نو اوس راځو خپل ډایلاګ ده، خو د ډایلاګ د شروع کېدو نه مخکې دا یو خبره بله هم چې لایک او شیر لازمي کوئ او د یوټیوب چینل زمونږ خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه چې دا ټول ویډیوز به تاسو ته په یوټیوب باندې په اسانه باندې میلاویږي. په یوټیوب باندې چې هم تاسو کله سبسکرایب کړئ او دا ټلی چې کوم ځای کې جوړه شوي نوټیفیکیشن دغه چې هغه تاسو کلیک کړئ نو چې څنګه زمونږ په یوټیوب باندې ویډیو اپلوډ شي تاسو ته به نوټیفیکیشن راشي چې نوې ویډیو راغله. هلته خو ډېر په اسانه باندې میلاویږي، خو پته نه کېږي چې تاسو ولې یوټیوب ته ډېر کسان نه راځئ. ښه، نو راځو خپل ډایلاګ له. نننی ډایلاګ زمونږ د دې په باره کې دی چې کله مونږ یو ریسټورنټ ته د خوراک دپاره ځو، کوم ځای کې چې سړی خوراک هغې ته ریسټورنټ وایي، کله چې مونږ یو ریسټورنټ ته د خوراک دپاره ځو نو مونږ به هلته کې اول ډېرو ریسټورنټو کې کوم چې ښه ریسټورنټ وي نو هغې کې زیاتتر داسې چې ته به اول ټلیفون کې او ریزرویشن به کې. د ریزرویشن نه مطلب دا دی چې ته به ځان له ټیبل بک کې چې یاره مونږ د وس نه یو ټیبل بک راکړه، ځکه چې اکثر بیا خلک لاړ شي او بیا ریسټورنټ فولي نو بیا هلته کې ځای نه وي د ناستي، نو بیا به ورته انتظار کوي. د هغې نه د بچ کېدو دپاره خلک اول ریزرویشن کوي.
بوکینګ ځان له ټیبل بوک کې صحیح ده د هغې په باره کې زمونږ نننی ډایلاګ دی پر روان ډایلاګ کې به بیا مونږ چې کله د خیر سره ریسټورنټ ته خوراک لاړ شو نو بیا به د هغې په باره کې مونږ خبرې کوو نو نننی صرف د ریزرویشن دپاره دی چې ریزرویشن به په ټلیفون باندې په ریسټورنټ کې د ټیبل څنګه کوو صحیح ده نو راځئ ډایلاګ شروع کوو تاسو چې کله اول ریسټورنټ ته ټلیفون وکړئ نو هغوی ټلیفون اوچت کړي نو هغوی ته هغه سیډ نه وایي Thank you for calling Sakia Restaurant. ډیره مننه د ټلیفون کولو سکیا ریسټورنټ ته Thank you for calling Sakia Restaurant. How may I help you? زه ستاسو څه مدد کولی شم How may I help you? I'd like to make a reservation. زه غواړم چې بوکینګ وکم I'd like to make a reservation. Reservation صحیح ده For which day د کمې ورځې دپاره and for what time او د کم ټایم دپاره د کم وخت دپاره For which day and for what time It's for Friday 24th of August at 7 p.m. دا د جمعې د ورځې دپاره دی د 24 اګست د جمعې ورځ ماښام 9 بجې It's for Friday 24th of August at 7 p.m. For how many people? د څومره کسانو دپاره For how many people? For 3 people please. د 3 کسانو دپاره مننه For 3 people please. And the name on the reservation او دا بوکینګ د چا په نوم باندې دی And the name on the reservation. On the reservation راځي بیا صحیح ده یعنی دا تپوس دی کوي چې دا بوکینګ چې ته کې دا د چا په نوم باندې مونږ ځان سره نوټ کړو چې تاسو بیا کله راشئ نو مونږ ته به ووایئ که نه چې پلانکي ریزرویشن کړی دی نو مونږ ته به پته ولګي د هغې لپاره به څه راځي The name on the reservation. It's Musa. دا موسی دی یعنی ریزرویشن د موسی په نوم باندې وکئ And the phone number where we can reach you او داسې یو ټلیفون نمبر ستاسو شته دی چې مونږ تاسو ته په هغې باندې بیا رسیدی شو د ریچ یو مطلب دا دی چې که فرض که تاسو نه راځئ یا لیټ شئ نو کم از کم مونږ ستاسو سره رابطه کولی شو خو په انګلیش کې د هغې لپاره راځي where we can reach you چې مونږ تاسو ته در ورسو نو د هغې مطلب دا دی چې مونږ تاسو ته فون وکړو بیا صحیح ده And the phone number where we can reach you it's 310 555 9023 Let me repeat back the information I have. مال اوس اجازت راکئ چې زه تاسو ته دا ټول معلومات دوباره ووایم چې کم زمونږ سره دي یعنی تاسو چې مال کم معلومات راکړل نو زه تاسو ته دا دوباره ووایم چې صحیح دي او که نه Let me repeat the information I have. This is a reservation for Friday 24th of August for 3 people at 7 p.m. دا یو ریزرویشن دی د 24 اګست د جمعې په ورځ باندې د 3 کسانو دپاره ماښام په 9 بجې باندې Is that correct? آیا دا هر څه صحیح دي؟ Is that correct? Yes, that's right. او دا بالکل صحیح دی Can we have a table by the window please? تاسو کولی شئ چې مونږ له د کړکۍ سره خواته ټیبل راکئ Can we have a table by the window please? I want to be away from the kitchen if possible. زه غواړم چې د کچن نه لرې کینم که ممکنه وي یعنی زه غواړم چې د کچن نه لرې کینم اکثر خلک د کچن نه لرې کیناستل غواړي ځکه چې د کچن نه اکثر بیا ډېر اوازونه راځي پخلی کېږي او ټنګه ټونګه جوړي صحیح ده نو اکثر خلک د هغې نه تنګېږي نو د دې وجې نه ورته وایي چې ماله ټیبل د کچن نه لرې راکړه I want to be away from the kitchen. زه غواړم چې د کچن نه لرې یم away مطلب لرې صحیح ده if possible که ممکنه وي یعنې موږ له ټیبل د کچن نه لرې او د کړکۍ سره خواته راکول ممکنه وي We can't guarantee a window table. مونږ تاسو له دا ګارنټي نشو درکولی چې تاسو له مونږ د کړکۍ خواته ټیبل درکو But I'll note your preference. خو زه به ستاسو ترجیح نوٹ کم یعنی زه به دا خبره نوٹ کم چې تاسو کم خبرې ته
ترجیح ورکول چې تاسو کومه خبره غوره کړې وه، یعنی ستاسو دا مطالبه ده چې موږ د کړکۍ سره خواته او د کچن نه لرې ټیبل راکړئ، نو زه به دا خبره نوٹ کړم. پریفرنس ویل کېږي ترجیح ورکول، یو څیز ترجیح ورکول، د یو څیز په ځای باندې د خلکو بل څیز خوښي که نه، نو هغه بل څیز ته ترجیح ورکوي. پښتو کې خلک وایي که نه د دې څیز په ځای باندې زه دا غوره ګڼم، یو څیز غوره ګڼل هغې ته ویل کېږي پریفرنس. اوکې دیټس فاین، بالکل صحیح ده. Do any of the guests have special needs؟ دا کم میلمانه چې به رستورانت ته راځي، میلمانه په رستورانت ته چې کم خلک خوراک له راځي، نو رستورانت والا ټولو خلکو ته میلمانه وایي. صحیح ده چې دا زموږ میلمانه دي، هغوی ته ګیسټس وایي. صحیح ده، ګیسټس مطلب میلمانه. Do any of the guests have special need؟ دې میلمنو کې چاته د یو خاص ضرورت، د یو خاص څیز ضرورت وي. سپیشل نیډس په انګلیش کې ډېر زیات استعمالیږي. د دې مطلب دا دی چې یو کس ته د یو خاص څیز ضرورت وي، یعنی مثال په توګه سپیشل نیډس کې دا هم راتلی شي چې فرض که یو کس بیمار دی او رستورانت ته خوراک لځي، نو د هغوی سره دا بیمار دپاره یو خاص کرسی شته دی، یا دننه د رستورانت ته د تلو دپاره هغه ته یعنی څه ضروري څیزونه که پکار وي نو هغه شته دی، دې دپاره راځي سپیشل نیډ. صحیح ده. نو do any of the guests have special needs؟ په دې میلمنو کې چاته د یو خاص څیزونو ضرورت شته. I'm glad you asked. زه ډېر خوشحاله شوم چې تا زمانه دا تپوس وکړو. I am glad، زه ډېر خوشحاله شوم، you asked، چې تا دا تپوس وکړو. I'll need one high chair for my kid. زما به یو اوچته کرسی پکاري زما د بچي دپاره. I'll need one high chair. high chair د عامو کرسو نه اوچته کرسۍ د ماشومانو دپاره استعمالیږي، ځکه چې اکثر کرسۍ او میز کم په رستورانت کې چې نو هغه خو زیاتتر د لویو خلکو دپاره جوړي که نه، د ماشومانو دپاره هلته کې سپیشل کرسۍ وي چې هغه اوچتې چې هغه بیا هغه میز ته ورسي د خوراک دپاره. صحیح ده، هغه کرسۍ ته ویل کېږي high chair. So I'll need one high chair for my kid. زما به د خپل بچي دپاره یو اوچته کرسی پکاریږي. کیډ او چایلډ ماشوم ته ویل کېږي. صحیح ده، ماشومانو بچو ته ویل کېږي. That's not a problem. دا خو هیڅ مسله نه ده. We have plenty of high chairs. زمونږ سره ډېر شی high chairs اوچتې کرسی شته دی. plenty ډېر شی. See you then. ستاسو سره به بیا ووینو. See you then مطلب دا دی چې بس خبره ختمه شوه، بیا چې کله تاسو راشئ نو بیا به مو ووینو. See you then، بیا به درسره ووینو. Bye. Bye. دا و زمونږ نننی ډایلاګ چې مونږ به په رستورانت کې یو ریزرویشن چې کله مونږ د ټیبل کوو نو هغه به مونږ څنګه کوو په ټلیفون باندې، نو دغه شانتې دا خبرې کوو. په دې کې چې کم ضروري الفاظ استعمال شوي دي نو هغه اوس په دې ټیم کې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. دا ټول الفاظ تاسو خامخا یاد کړئ او کوشش کوئ چې په عام ژوند کې په خپلو ملګرو کې هم د یو بل سره دا الفاظ استعمالولو کوشش کوئ. په دې کې مه شرمېږئ چې څونه تاسو استعمالوئ نه هغومره به تاسو ته یادېږي، او که تاسو یې نه استعمالوئ نو ستاسو نه به هیر شي، بیا خو هېڅ فایده نشته. یعنې کوشش کوئ چې دا الفاظ په خپل منځ کې د یو بل سره استعمالوئ، دغه شانتې به تاسو ته یادېږي، ستاسو انګلیش به ورسره هم ورځ ته ورځه ښه کېږي. صحیح ده. نو انشاءالله په راروان لیسن کې به مونږ بیا چې کله د خیر سره مونږ رستورانت ته خوراک له لاړ شو نو بیا به هلته کې مونږ څنګه خبرې کوو او آرډر به څنګه کوو د خوراک، نو د هغې په باره کې به انشاءالله مونږ راروان ډایلاګ کوو. ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ، لایک او شیر د نه هیر نه شي، او د یوټیوب چینل ته سبسکرایب. صحیح ده. نو انشاءالله پر روان لیسن کې به بیا ملاویږو. ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.